سلامونه لیدونکو زما تر شاته سوینه د ازادۍ مینار د تهران ښار کې جوړ شوی ده د ازادۍ څلی بلل کیږي څرنګه چې پاریس افل ټاور لري لندن لندن برج لري همداسې نور په نړۍ کې مشهور ښارونه خپل یادګاري څلی لري د ایران تهران هم همداسې یو څلی ځان سره لري په دې باره کې ما څه کوچني معلومات برابر کړي دي د ویډیو کې را سره تر اخره وګورئ او د دې څلي باره کې که تاسو کوم خاطره لرئ څه معلومات لرئ یا څه کمنټ لرئ کمنټ کې را سره حتما ولیکئ راځئ ما سره اوسئ د ایران په پایتخت تهران د غرب لوري ته جوړ شوی دا څلی اوس مهال د ازادۍ مینار په نوم یادیږي د دې څلي د بشپړېدا چارې په 1971 میلادي کال کې سرته ورسېدې دا څلی د ایران سپین انقلاب چې په 1980 میلادي کال کې نظام بدلون موندلی و په موخه پلان شوی و چې پکې د نړۍ ډېری انجینرانو خپلې طرحې او پلانونه وړاندې کړل د همدې څلي د جوړښت نهایي شکل د انجینر حسین امانت پلان تر ټولو غوره وګڼل شو او همدا وه چې د بشپړېدو چارې یې پیل شوې د دې څلي شکل او ډیزاین د ایران د پخوانیو ودانیو او کلتوري تاریخ نښاندوي کوي دا څلی د فارس امپراتورۍ د 2015 کلیزې د لمانځنې په پار جوړ شوی دا څلی چې کابو 45 متره لوړوالی لري په 15 جریبه محوطه کې را ایسار شوی چیرې چې ډول ډول چمنونه ګلان زینتي نیالګي د پاشېدلو اوبو فوارې او د سیلانیانو لپاره د ناستې ځایونه لري د دې څلي جوړېدیا سره سم د هغه مهال واکمنۍ دې څلي ته د شایاد څلی یعنی د رضا شاه پهلوي په یاد کې د څلي نوم ورکړ خو په 1979 میلادي کې چې د پهلویانو دوره د خمینی ډلې انقلاب له امله له ایران نه وتښتېدله نو بیا همدې څلي ته د ازادۍ د څلي نوم ورکړل شو چې تر دا دمه په همدې نوم یادیږي دا څلی د کانکریټي بنسټونو جوړ چې په تنه کې قیمتي ډول مرمرینې ډبرې کارول شوي دا چې د څلي طرحه د انجینر حسین امانت منل شوې وه نو یاد انجینر د همدې څلي د جوړولو لپاره انګلیسي کمپنۍ آروب وګمارله آروب هغه کمپنۍ وه چې د استرالیا په سیډنی ښار کې ورته څلی چې یو سیلانی مارکیټ په توګه کارول کیږي هم جوړ کړی ایرانی انجینري کمپنیو د دې تصمیم سره مخالفت وښود او په لومړیو کې یې همدې مخالفت د څلي جوړولو دولتي کمیسون ملاتړ یې لاسته راوړ خو د شاهي کورنۍ خبرېدا سره سم د شادو کورنۍ یوې شهزادۍ شاهبانو فرحه پهلوي د څلي د طرحه کوونکي تر شا ودرېده او دا څلی یې په کرا جوړ کړ د معلوماتو له مخې دې څلي لپاره د ایران د اصفهان ولایت مرمرینې ډبرې کارول شوي دې څلي لپاره د ایران د ډبرو برخې متخصص غمبار رحیمي چې د ډبرو سلطان ګڼل کېده مرسته اخیستل شوي او د نوموړي په مرسته د اصفهان نه کابو 8000 لویې ډبرې ورته راوړل شوي د دې څلي د بشپړېدا رسمي مراسم په 14 اکتوبر 1971 کال کې ترسره او بیا کابو 3 میاشتې وروسته یعنی 14 جنوري په کال 1972 کې د عامه خلکو ورتګ ته پرانستل شو د ازادۍ څلي لاندې برخه کې لوی میوزیم جوړ شوی چیرې چې د فارس تاریخ ځینې مهم آثار او اسناد د سیلانیانو مخې ته ګدل کیږي ورته حال کې د میوزیم په لاندې برخه کې د همدې څلي د تنظیم او ساتنې چارو لپاره ځانګړی دفتر جوړ شوی چې د همدې څلي اړوند چارې او همدا ډول په رسمي لمانځنو ترتیبات نیولو کې برخه اخلي د څلي په لاندېنۍ برخه کې د ډول ډول نقاشۍ او انځورکښۍ ترسره شوي د څلي لاندې میوزیم کې د فلمونو نندارې لپاره 140 پروجکټورونه نصب شوي د څلي ټکنالوژیکي سیستم د 5 کمپیوټرونو لخوا اداره کیږي نږدې وخت کې د جرمنی کمپنۍ لخوا د څلي څنډو ته د رڼاګانو خپرونکي ګروپونه هم نصب شوي چې د ملي ورځو او همدا ډول د نړیوالو سره د ملاتړ په پار د بیلابیلو لمانځنو لپاره دا ګروپان روښانه کیږي او ډول ډول رڼاګانې خپروي دا چې دا څلی د تهران ښار د تاریخي او ډولي ځایونو ګڼل کیږي نو همدا ده چې ورته له ټول ایران نه سیلانیان راځي او همدلته خپلې یادګاري لمحې د انځورونو او ویډیوګانو په شکل کې ثبتوي تهران ته راغلي ټول نړیوال سیلانیان د همدې څلي ته حتما راځي او له همدې ځایه د ایران د ښایستوالي پیغام نړیوالو سره شریکوي که تاسې ایران ته د راتګ پلان لرئ نو د دې څلي لیدنه په ځان حتمي کړئ دلته راشئ د څلي جوړښت او نقاشیو تر څنګ لاندې میوزیم کې د ایرانی او فارس تاریخي آثار هم درسره وګورئ معلومات ستاسې د خبراوی په پار ترتیب شوي ستاسې نه مهیله کیږي چې دا معلومات مو ملګرو ته ورولېږئ که تاسې ایران ته تللي یاست او له ایران نه کومه خاطره لرئ هغه مو په کمنټ کې را سره شریکه کړئ
همدا ډول که تاسو د ایران د نورو ښایسته او تاریخي ځایونو نه خبر یاست، نو ماته یې نوم او ادرس په کمنټ کې زه ورځم، له هغه ځایه معلوماتي ویډیو جوړوم او بیا به یې د همدې ویډیو په څیر هیوادوالو سره شریک کړم. لیدونکو، په دې هیله چې دا راپور مو خوښ شوی وي، که تاسو د ازادۍ څیلي په تړاو کومه خاطره لرئ، څه معلومات لرئ او څه نظر ورکول غواړئ، ما سره یې کمنټ کې حتما شریک کړئ. او دا معلومات مې تاسو ته دې خاطر هغه کړل چې نور نړۍ د خپل ښارونو سره څونه مینه لري، خپل ملي نوامیس، ملي تاریخونه څنګه ساتي، په کومو زرینو کرښو ځان سره یاد ساتي او نور ورته ښکاره کوي. په دې هیله چې په افغانستان کې هم همدغه رنګ څلي یادګاري ځایونه جوړ شي او تر څو زمونږ پخواني مشران، هغې چې افغانستان د پاره کار کړی، هغوی وستایل شي، وساتل شي، تاریخونه وساتل شي، او تر څو راتلونکي نسل لپاره یو مثال وي، یو بېلګه وي، یو درس وي، او راتلونکی نسل هم د هیواد دوسته، هیواد پاله او ملي وروزل شي. د بلې دغه رنګ ویډیو معلوماتو د وړاندې کولو لپاره ما ته اجازه راکړئ او پالا مسپارم. زما چینل در سره سبسکرایب کړئ، زما ویډیوګانې در سره ګورئ، زمونږ په ویبسایټ کې زما لیکنې در سره ګورئ. زه به کوښښ کوم د نړۍ د ډېرو تاریخي او معلوماتي ځایونو په اړه تاسو سره معلومات وخت په وخت شریک کړم. مخه مو ښه شه.